یو ځل بیا ښه راغلاست قدرمنو لیدونکو، ژوندون سهار خپرونه ګوري په ژوندۍ بڼه باندې. خپرونه ستاسو خپرونه ده. مخکې مې یادونه وکړله چې قدرمن میلمه سید محمد سلیمان خیل صاحب راسره په نننۍ خپرونه کې وي، او په خپرونه کې به نن په اقلیم باندې غږیږو. خپل درون میلمه ته ښه راغلاست وایو، ولا دې وکړي چې شایسته او ګلورین سهار یې پیل کړی وي. سلیمان خیل صاحب، په خیر راغلی خپرونه ته، هر کله راشي. مننه، خوشاله اوسېږي. زم سلامونه لرم تاسو ته او تاسو تلویزیون محترم لیدونکو ته. خدای دې وکړي چې یو ښه سهار پیل کړی اوسېږي. کور آباد، خوشحاله اوسې چې راغلی خپرونې ته. ډېری وخت چې موږ سره خپل هیوادوال اړیکې نیسي، البته په سیمو هیوادو کې هم د اقلیم د بدلون په اړه باندې هم غږیږي، د وچکالۍ په اړه باندې هم غږیږي، چې ډېری زموږ استاسو دیقانان بزګرانو سره لاس او ګریوان دي. خپله اقلیم څه ته وایي او اقلیم بدلون څه شی دی، که په دې باندې لیدونکو ته رڼایي واچي. ډېره زیاته مننه. ډېر مهم او اساسي سوال، چې متاسفانه بعضې دوستان دي چې دې باندې نه پوهېږي، یعنی سر دقیق پرې نه خلاصېږي چې اقلیم څه شی ده، او زه چې په رسنو کې د ډېر باندې بحث روان ده د اقلیم څه معنا لري. زه غواړم ډېر په ساده الفاظو کې دا بیان کړم چې اقلیم څه شی ده. معذرت سره، اقلیم چې ده په اصل کې یو غاز، چې کله موږ ساده تشریح کو، کاربن ډای اکساید چې ده یو غاز ده چې په اتموسفیر کې یا په هوا کې اوسیږي. دغه غاز موږ او تاسو ته، نباتاتو ته، حیواناتو ته ډیر ضروری غاز ده چې موږ دا تنفسو، اکسیجن بیرته هوا ته نه پریدو. دا غاز په نارمل شکل باندې دوه وظیفې لري. یو وظیفه یې دا ده چې د انسانانو، د نباتاتو، حیواناتو د ژوند پاتې کېدو غاز ده، یا هوا ده چې موږ تنفسو، یو وظیفه. او دومه وظیفه یې دا ده چې د ځمکې د حرارت تنظیمولو یا د برابر معتدل ساتلو وظیفه یې په غدا. کله چې دا په هوا کې د نارمل حد نه زیاته سي، دا به سبب کېږي چې ځمکه ګرمه سي. خو دا پروسه څنګه ترسره کیږي؟ کاربن ډای اکساید غاز چې دا له یو کاربن نه او دوه اکسیجن څخه تشکیل شوی ده، دا غاز په نارمل شکل په هوا کې 0.4 پی پی ایم، یا یو واحد پر میلیون، په اتموسفیر کې د نارمل شکل باندې اوسیږي. چې دا په اول کې چې و د صنعتي انقلاب کې، صنعتي انقلاب نه مخکې، تر دې صنعتي انقلاب په اوایلو کې د 200 پی پی ایم وو. هغې نه بعد تر اوس چې پروس کالي، متاسفانه دا په 413 پی پی ایم ته اوښتی ده. څنګه کولی شي چې دا ځمکه ګرمه کړي؟ اساسي سوال دا ده. خ دا مخکې مې چې وویلې، د دې یو وظایفو څخه دا ده چې د ځمکې د هوا د حرارت تنظیمولو وظیفه دا لري. کله چې د هوا د وخې د لمر لوانګې، یا مثال هغه شوا چې ځمکې ته راځي، دا بیرته هغه جذبوي ځان ته، لکه د ګلخانایي ګاز په صفت غوندې دا رول ادا کوي. دا نه پرېږدي چې هغه ګرمي چې مثال له ځمکې نه، له لمر ته ځمکې ته راځي، هغه لاړ سي، او دا ځمکه په متعادل شکل ساتي. که دا کار دا ګاز کړی نه وای، اوس په دې ځمکه کې د هوا سړېدو کباله به موږ ژوندي پاتې کېدای نه سو. نو دا کله چې دا زیات سي، دا زیاته ګرمي ځان ته جذبوي. چې ګرمي زیاته ځان ته جذب کړه، ځمکه ګرمېږي. چې ګرم سو، تغیر د اقلیم منځته راځي. اقلیم تغیر چې منځته راغی، یو ځای کې وچکالي راځي، یو ځای کې بارانونه زیاتېږي، یو ځای کې سیل راځي، بل ځای کې مثال ګرمي زیاتېږي، بل ځای کې مختلف آفتونه منځته راځي. دا دې ته موږ ویلای سو چې دا د اقلیم تغیر، د اقلیم د بدلون عواملونه دي، او دا د اقلیم اسانه او فهمه تعریف کېدای سي. ډېره مننه. کور آباد، خوشحاله اوسې. ډېری چې د افغانستان هرې سیمې ته موږ او تاسو لاړ شو، هر ولایت ته، وایي خپل وطن ګل وطن. ډېری زموږ او ستاسو ولسونه اوس په چکر باندې یو ولایت ته بل ولایت ته ځي. ډېری داسې ځایونه موږ او تاسو ګورو چې یو څو سیندونه دي په ګران وطن کې ډېر مشهور دي، چې د امو سیند شو، مثال د کونړ سیند شو، ټول هغه سیندونه چې زموږ او ستاسو په وطن کې دي او شتون لري. داسې بندونه هم شته چې د هغه د سیمې ولایتونو خړوب کې تقریبا شپږ څلور ولایتونه، خو موږ د ګټه نشو اخیستلی. اوبه دي ولاړې دي، او عمر دی او تیریږي.
نو ډیرې زموږ او ستاسو بزګران د وچکالۍ سره هم لاس او ګریوان دي، او تل دا خبرې کوي چې بند جوړی کې مثال په پکتیا کې ورور موږ سره اړیکه نیولې وه چې داسې یو زمینه برابر شي چې موږ ته بند جوړ شي، ولې وچکالي به هم ختمه شي او زموږ هغه کومې ځمکې چې دي خلک به هم په کار شي، خو بیا هم هغه زمینه نه ده برابره شوې، خو د خلکو غوښتنه شته دی. ډېره مننه آباد اوسئ چې سلیمان خیل صاحب راغلي وي. واقعا چې دا داسې موضوع ده چې په شپو ورځو وغږیږو دا موضوع نه خلاصیږي. ډېره مننه. بل اقلیم ګواښ کولی شي موږ او تاسو ته څه ګواښ لري؟ بالکل، دا هم زه غواړم چې دا مخکینی خبرې مې په ادامه سره د دې خبرې جواب هم پکې راولم. څنګه چې مې وویلې، اوس په هوا کې 410 پی پی ایم له دغې نه زیات په واحد پر میلیون کاربن دای اکساید موجوده ده، چې دا سبب ګرځي ځمکه ګرمه سي. چې کله ګرم سخې اوس څه ګواښونه موږ ته راوستی سي؟ اول دا چې عوامل د دې څه شی زیاتېږي. عوامل صناعت ده، چې موږ صناعت استفاده کوو، په صناعت کې همداسې ترانسپورت ده او زراعت ده، مالداري ده، د مختلف برخې، حتی تیاری چې په هوا کې پرواز کوي، دغه چې کله تیل سوځوي کاربن دای اکساید تولیدوي. کاربن دای اکساید تولیدوي د اتموسفیر یا د هوا د کاربن دای اکساید سطح زیاتیږي، چې زیاته سو ځمکه ګرمیږي. ګواښونه مختلف دي، لکه په صحت کې موږ ته ګواښ درلودی سي، په زراعت کې موږ ته ګواښ درلودی سي، په اقتصاد کې درلودی سي، په سیاست کې حتی کولی سي دا ګواښ رامنځته کړي، تحولات رامنځته کړي، منطقي ولایتي تحولات موږ ته رامنځته کړي، د اوبو په باندې شخړې رامنځته کیږي، وچکالي راځي، زراعت صحیح نه کوي، خلک مختلف برخو باندې لکه لاس وهي، لکه غلا کوي، هغه کې ځکه چې زراعت اونسو خلک معیشت لپاره مجبور دي، مختلف جرایم ته مخه کړي. دا ګواښونه دي چې هغه هیوادو ته زیات ضرر رسوي، یا ګواښ ده چې هغه شاته پاتې، لکه افغانستان یا درېمه نړۍ هیوادونه، کوم هیوادونه چې مخکې تللي هیوادونه دي، که چیرې هغوی باندې تغییر د اقلیم راځي. اوله خو تغییر د اقلیم داسې یو مسله ده چې په ټوله دنیا باندې راغلې ده، تنها په افغانستان یا په ضعیفه هیوادو باندې نه ده، ټوله نړۍ باندې ده. هغه هیوادونه چې اقتصادونه یې ښه دي، هغوی بیا مختلف لارې لري چې کنټرول یې کړي. مثال اقتصاد ده، ښه ده، اقتصادي یعنی زیات اقتصاد لري، هغوی کولی سي چې په پیسو په زور باندې ټکنالوژي استفاده کړي، او شین او د لمر د سولر له طریقه مثال انرژي لاسته راوړي، د فوسل فیول چې ورته وایي، دا د زغالو سوځولو ځان مثال وساتي، نورو انرژيګانو ته مخه راوړي، او کولی سي چې مختلف لارو طریق نه د خپل د هیواد د سیاسي، اقتصادي یا د زراعت معیشت مشکلات حل کړي. خو متاسفانه په افغانستان غوندې هیوادو ته چې دا مشکل راځي، موږ نسو کولای چې دا مشکل حل کړو. هغه دا ده چې اقتصاد هم ضعیفه ده. نو ګواښونه مې چې مخکې بیا وویلې چې کولای سي چې آفاتونه منځته راسي د زراعت په برخه کې، وچکالۍ، ګرمیګانې، چې اوس کول موږ شاید یاسو چې څنګ کې هیوادونه د موږ تاسو لکه پاکستان، هندوستان، همداسې ایران کې، ایران لخوا نه څو ورځې مخکې یو نوی ګرد غبار طوفان راغی، داسې په پاکستان او هندوستان کې چې موږ وګورو ګرمیګانې دي، چې هغه ګرمیګانې دي چې هیڅ سابقه یې نه درلودله، 50 درجې، 350 درجې سانتي ګریډ په ورځ کې، چې دانې په کچیره تاریخ ته ورته وګورو 100 کلو کې داسې ګرمي تېره سوې نه ده. دا څه شی ده؟ دا د اقلیم بدلون ده. ما مخکې مو وویل چې یو ځای کې به ګرمي ډېره سي، یو ځای کې به خاورې ډېرې سي، یو ځای کې به وچکالي راسي، بل ځای کې به زراعت نه کیږي، بل ځای کې طبیعي آفات راځي، مثال مختلف حشرات به پیدا کیږي، ځکه ګرمي چې زیاته سي، بعضې حشرات مساعد د ژوند زمینه مساعده کیږي، هغوی زیاتیږي، سبب ګرځي چې زراعت له منځه ویسي، انسانانو ته مشکلات جوړ کړي. دغه مختلف ګواښونه دي چې کولی سي هغه هیوادونه زیات تلاندې کړي چې اقتصادي کمزوری وي. او مخکې د ناروغتیا خبره مو وکړله، مثال چې د ډنکی په نوم باندې یا د نور هغه بشرات چې پیدا کیږي یا نور ناروغي هم پیدا کیږي، ډېرې ولسونه ورسره په لاس او ګریوان په ستونزه کې وي. د اوبو کمښت هم وي، ډېر موږ ګورو په سوشل میډیا کې د خبر له لارې، د هندوستان او خصوصا یو ورور مخکې پرون لاهور نه اړیکه نیولې وه چې داسې ګرمي په خپل ژوند کې ما نه ده لیدلې. مننه کور آباد سلیمان خیل صاحب چې راغلي وي خپرونې ته. په افغانستان کې د اقلیم اغیزې څه دي؟ په دې باندې لیدونکو ته معلومات ورکړه، څه اغیزې لري؟ متاسفانه افغانستان هم چې مخکې ما وویلې یو له هغه هیوادو څخه ده چې اقتصاد صفر ده، او اقتصاد بیخي نه لري. نو
کوم هیواد چې اقتصاد ونه لري هغه هیڅ برخه کې نسي کولای چې د خپل هیواد خپل وګړو ژوند وژغوري. اقلیم هم داسې یو شی ده چې نه یو هیواد دوه هیواده مد نظر نه نیسي، لکه ټول هیوادو باندې د هغه کوم مرض نه پیژني، کوم سیاست نه پیژني، ټول هیوادو باندې راځي، ځکه دا ټول انسانانو دې کې رول خپل درلودلی چې د ځمکه ګرمه کړې ده. افغانستان باندې لکه څو وخته چې مونږ شاهد یاستو، خصوصا همدغه کال باندې همدغه تیر کال نه په دې خوا که وګورو، مونږ مثال شمالي ولایتو کې سیلابونه راغله، تاسو شاهد یاستئ چې سیلابونه راغله، تقریبا له 500 نه زیات کسان پکې مړه شول، ټپیان شول. دا یو علائم د تغییر د اقلیمو چې بارانونه پکې کېږي، بې وخته بارانونه کېږي. چې شمالي ولایتو کې داسې یو کیسه وسوه، په جنوبي ولایتو کې خاوره راغله، ایران او هرقل طرف نه یو رقم خاوره دوړه راغله چې مکمل ځایونه خراب کړل، مکمل حاصلات له منځه یووړل. دا بل تغیرات اقلیم کې ویلی شو. مرکزي ولایتو کې وچکالي راغله چې په تیر کال نه تر اوسه پورې یو ځلې دوه ځلې بارانونه سوي دي چې مکمل خلکو فصلونه له منځه لاړل. دا بل تغیرات ده. او همداسې په صحت کې مختلف ناروغیګانې راوتلي دي، د شش ناروغي ده، د جلدي ناروغي ده، او همداسې بعضې نورو خلکو وینې چې ویښتانې مثال ځي اوبه خرابې شوي دي. دا ټول چې دي د مختلف عوامل دي چې افغانستان باندې اغیزه کړې دي. او مونږ تاسو فعلاً د اوس په دغه یو کال کې شاید یاست څومره تغیرات په هر ولایت کې مختلف تغیرات راغلی. حتی اوبه نشته دي بعضې ولایتو کې، د اوبو شخړې شته دي. مثال د یو کلي کې چې اوبه وي نوبتي، هغه بل کلی چې اوبه نه ځي مثال قومي جنګونه کېږي. دې لپاره چې اوبه نشته، اوبه ولې نشته؟ تغیرات واورې نه دي شوي، بارانونه نه دي شوي. بارانونه ولې نه دي شوي؟ دې لپاره تغیر د اقلیم ده. اقلیم اغیزه کړې دي د منطقو باندې. ښه، سلیمان خیل صاحب، څنګه کولای شو چې د اقلیم په مقابل کې مبارزه وکړو؟ البته مجموع کې ټول ولسونو ته څه کول پکار دي؟ ښه، په ټولو ولسو ته لکه افغانستان په شمول خې مختلف لارې دي، لکه امریکا، چین، روسیا او کانادا د بعضې هیوادونه چې صنعتي دي، دوی اصلي د اقلیم د بدلون عاملین دغوی دي، ځکه دوی صناعت او زراعت ډېر پیشرفت کړی ده. هغه سبب ګرځي چې کاربن دای اکساید چې مخکې ما وویلې د هغه سطحه د تولید سطحه یې زیاته کړې ده، او د هوا کې د هغه سطحه زیاته شوې ده، سبب کیږي چې د اقلیم بدلون سوی ده. هغوی دې هر څه کوشش وکړي چې د کلایمیټ فند چې په نامه ده، د شین صندوق ورته ویل کېږي، چې هغه کې د صنعتي هیوادونه پیسې اچوي، بیا هغه پیسې هغه هیوادو ته تقسیمیږي چې لکه افغانستان غوندې چې په د اقلیم د بدلون کې کوم رول نه درلودو او نه لریم، ځکه صنعتي هیواد نه ده. دا کاربن دای اکساید په هوا کې دغه اندازه نه تولیدوي چې دانه نور هیوادونه تولیدوي. هغه پیسې مستحق دغه خلک دي چې دلته راسي، مختلف د زراعتي پروژو کې، محیط زیستي او چاپیریال ساتنې په پروژو کې دا پیسې ولګول سي، تر څو افغانستان د محیط زیست د تغیر د اقلیم په مقابل کې چمتو اوسیږي او زیان خلکو ته ونه رسیږي. کور آباد، خوشحاله اوسئ چې راغلي وئ خبرونه ته. سلیمان خیل صاحب، ما مخکې په خپلو خبرو کې هم اشاره وکړه چې ډېری داسې ولایتونه مونږ او تاسو لرو چې ډېر ښه ښایسته بندونه لري. مثال یو بند شپږ اووه ولایتو ته بس دی. سیندونه خو که کار په وشي د برق په حساب باندې، نو ټول افغانستان ته به برق ورکړي، حتی دغه ګاونډیانو ته به هم برق ورسیږي. څه کول پکار دي چې د خپل د اسراف نه څنګه مخه ونیسو؟ ځکه ډېری خلک مونږ تاسو ګورو چې اسراف اوس هم کوي، هم په اوبو کې عرض کې. څه کول پکار دي چې هم د اسراف نه ځان وساتو او هم یو ښه اقتصاد ولرو او د وچکالیو نه دوی نه هم لرې پاتې شو؟ او لکه ایما شخصي نظر دا ده چې اوس مونږ تاسو مسلمانان یاست، الحمدلله وطن هم مکمل مسلمانان ده. نو په اسلام کې دا مونږ ته راغلي چې اسراف مه کوئ په هر څه کې چې تاسو استفاده کوئ، که اوبه ده، که خاوره ده، که خوراک ده، هر څه کې تاسو اسراف مه کوئ. دغه هغه خبره ده چې د محیط زیست یا د چاپیریال ساتنې متخصصین مونږ ته وایي چې تاسو اسراف مه کوئ. که چېرې اسراف کوئ په خوړو کې اسراف کوئ، یو څه شی یو د یو کس په اندازه نه پخوئ، په 15 کسانو په اندازه پخوئ، هغه اضافه لرې اچوئ، دا خپله اسراف ده. داسې خلک دي چې ډوډۍ نه لري او داسې خلک دي چې اسراف کوي، دا خپله تعادل نه برقراروي. که چېرې غریب کسانو ته چې ډوډۍ یا خواړه برابرېږي نه، هغوی مجبوره کېږي چې مختلف جرایمو ته مخه راوړي تر څو خپل معیشت هغه پوره کړي.
همداسې په اوبو برخه کې داسې خلک دي چې اوبو ته لاسرسی نه لري، خواږه اوبو ته لاسرسی نه لري. زه یو لیټر اوبو لپاره د 4-5 کیلومتره لرې لارې ځي اوبه راوړي ځان ته. او متاسفانه داسې خلک دي چې د ورځې 5 ځلې 4 ځلې امامونه کوي، مثلا موټرې په مینځي په پاکو اوبو باندې، په خوږو اوبو باندې. دا اصراف ده. باید موږ هغه قدر ته اوبه استفاده کړو چې اصراف کې ونه اوسېږي. او په همداسې په نورو برخو کې، مثال یو کس ده چې په یو ګروپ یا یو دانه شمه باندې یا هغه باندې ورځ شپې تېروي، شپه تېروي. خو په متاسفانه په داسې کورونه په افغانستان کې شته دي چې اضافي لایټونه یا اضافي ګروپونه په کورو کې لګېدلي دي، او بغیر د ورځې هم هسې لګېدلي، د شپې هم لګېدلي. د قصه کې پروا هم نه راځي. تاثیرات یې څه دي؟ تاثیرات یې دا ده چې که چیرې موږ انرژي ډېره مصرف کړو، ځمکه ګرمېږي، انرژي کم ځینې راځي. دا کوم برق چې موږ وایو، دا د زغالو او مختلفو د فوسل فیول یا د هغه پاتشونو نه لاسته راځي چې هغه کاربن دای اکساید تولیدوي. کاربن دای اکساید تولید ځمکه ګرمېږي. یعنی دا اقلیم بدلون سره د موږ د ژوند طریقه یو تړل سوی رابطه ده چې کولی سي تاثیرات په موږ باندې ولري. که برق زیات استفاده کړو، هماغسې زیات انرژي مصرف کړو، سبب ګرځي چې ځمکه ګرمه سي. حتی کمپیوټر، حتی موبایل، چې موبایل ده موږ بې له حد استفاده کړو، هماغه ګرمي تولیده. ګرمي چیرې ځي؟ ګرمي ځي اتموسفیر ته. اتموسفیر نه خو پاس چیرته نه ځي؟ هغه همداسې پاتې کیږي لکه یو د کوټې چت غوندې داسې موږ ته پاتې کیږي. سبب ګرځي چې دا د هوا ځمکه ورځ په ورځ ګرمه سي، چې بغیر له موږ د ضرورت نه هغه سطح زیاته سي، او سبب سي چې موږ مختلفو برخو کې زیانمن سو. چاپېریال یادونه مو وکړه، څه پکار دي چې خپل چاپېریال هم پاک وساتو تر څو د ډول ډول ناروغۍ نه هم په امن کې واوسو، او تر څو هېواد هم ښایسته وي. ځکه ډېر هېوادونه څه شته چې په پاکوالي کې نوم لري، ډېری خلک یې سیال لپاره ځي. هغه خلک چې مثال بانډو کې دي، مثال هلته اوسي په ولسوالیو کې چې ماشاءالله ډېر ښه ځنګلونه او دغه لرو، ډېری خلک چې موږ سره اړیکه نیسي هم دا خبره کوي چې ځنګلونه ول کېږي. غږ مو څه دی؟ اخري پیغام مو څه دی؟ څه باید وشي تر څو هم چاپېریال ښه پاک ولرو، او تر څو زموږ ځنګلات هم هغه کوم حیوانات پکې ژوند کوي دا نورو هېوادونو ته مهاجر نشي. مهرباني. ډېر ښه سوال ته اشاره وکړه. پرون ورځ چې وه د مرغیو د مهاجر مرغیو نړیوال ورځ وه په ټوله دنیا کې، چې مهاجر مرغۍ په افغانستان کې یو ځای لري چې هغوی راځي، لکه روسیه له خوا نه راځي په افغانستان کې، یو دمه کوي دلته، غوړی دلته تېروي، به والا غینه د جینې ځي. متاسفانه په اساس د محیط زیست یا د چاپېریال ساتنې د ادارې په اساس د افغانستان 259 مرغۍ له منځه تللي دي، حالات د منځه تللو دي. ځکه شکار ده، غیر قانوني شکارونه دي، او مختلف کارونه پرې باندې کېږي، خرسیږي. دا یو عوامل د تغییر د اقلیم ده، او دا سبب ګرځي چې کم سیلانیان چې راځي. د موږ کول اشمت خان ده په غزنی کې، دشت ناوه ده، په بدخشان کې مختلف ځایونه دي چې طبیعي ځایونه نه دي، چې طبیعي حیواناتو لپاره، طبیعي مرغیو لپاره هلته برابر سوی ده، چې ملي پارکونه ویل کېږي ورته. نو دغه باندې خلک او دولت توجه دومره نه لري. سبب ګرځېدلی چې هغه دغه اصلي د مرغیو یا د نورو حیواناتو ځای ده، هغه له منځه لاړ سي. او همداسې چې تاسو ته مثال پیامونه راځي، موږ هم دغه ټولنې ته موږ ته هم پیامونه مختلف راځي. چې مثال پرون یو کس موږ ته وویل چې تاسو کوشش وکړئ چې د ځنګلونو په برخه کې هم خلکو ته عامه پوهاوی وکړئ، چې متاسفانه ځنګلونه قطع کېږي، بیا د کنر په سیند باندې هغه لرګي اچول کېږي، هغه خواته بارډرو کې خلک بیا هغه راوباسي، قاچاقي خرڅوي. چې دا د ملي شتمنۍ ورکېدو دی. هغه یوه مسله. دوم مسله اقلیم بدلون کې هغه چې مهم رول لري هغه ځنګلونه دي، چې کولی سو د اقلیم بدلون سره مقابله وکړو. ارزانه او مفته او ډېر قوي فکټور چې موږ سره کومک کوي چې اقلیم بدلون کنټرول کړو، هغه ونې دي چې متاسفانه د اوس د کټېدو یا د له منځه تللو په حالات کې دي. د چاپېریال ساتنې د پاکوالي لپاره دی وویلې چې دا مستقیما یو رابطه لري د اقلیم بدلون سره. که چیرې موږ چاپېریال خراب وساتو، یا مثال هغه کوم
شایان چې دي مونږه استفاده کوو روزمره خوراکي شایان دي یا همداسې دا نور پوشاکي شایان دي هغه مونږه لکه مناسب جایو کې وانه چاو هغه سبب ګرځي چې تجزیه نیسی خاورې سره یو ځای نیسی او ورځ په ورځ زیات سي ام به د اخلاقي له نظر نه د مونږه خار به خوښ نه ښکاري ام به صحي له نظره د مونږه خار به صحیح نه وي او ته نسل نسل ته به هم هغه تاوانونه رسوي. ډیره مننه سلیمان خیل صاحب چې راغلی خپرونې ته. مننه، ډیره زیاته مننه. کور آباد، خوشحاله اوسئ. قدر مند لیدونکو، سید محمد سلیمان خیل صاحب راسره په خپرونه کې و چې نن په اقلیم باندې وغږېدلو. لوی باز دی، ساعتونه دربر نیسي، خو د عامه پوهاوي په خاطر باندې نیم ساعت وغږېدلو. بیا هم لیدونکو تاسو کولی شئ چې موږ سره خپل نظرونه، خپلې ستونزې هم شریکې کړئ او اړیکه راسره ونیسئ. کله چې اړیکه نیسئ، تلویزیون آواز کم کړئ تر څو آواز په صحیح توګه باندې واورو. هغه خیری بنسټونه چې او هغه ورنه چې د کور مخې ته یا نیالګي کینولي دي یا په پارکونو کې، دا یوازې دا نه ده چې موږ او تاسو نیالګي کینول او خلاص، باید هغې ته اوبه هم ورکړل شي چې تر څو زموږ او ستاسو خواري آباس لاړه نه شي. زو لنډ شان دمې ته د مینه باد خپرونه مه هېروئ. ستاسو د اړیکو په تمه.